ماں تو وقتی ہم دیل کان ویلی و اس دی اقتل آج بروز جمعہ کو حکومت پاکستان نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں یوم سوگ کا فیصلہ کیا ہے اسماعیل ہانیہ کے شہادت پر. انا للہ و انا الیہ راجعون. امت مسلمہ مرحومتا درنگ پر درنگ باندھے سات پر سات باندھے د غمن و خبروں نہ ملاوے گی سورج اڑان دے د پاکستان پدمک باندھے اغا جج و اغد و نقطو مخ کے رستقول او د تحریف قرآن پیو گٹ باندھے د اجازت ورکولو اغا پہ سلکڑے و اغد و ملک و د قوم د پارا ڈیرا لویا د غم د درد او د افسوس خبر و پاغیبان ٹول ملک احتجاج اغا الحمدللہ اوشو او مسلمانان خپل درد او خپل جذبہ او خپل غم او خپل غصہ اغا اغا ظاہر اکڑل او بعض خلق دل تویچ کی ندا دی دی او پروپیگنڈی لاندی دا کار کئی او دا او پروپیگنڈا دا او گنی دا دا سی ندی شوی او پا دی که دا سی ترمیم ندی شوی نو منگا خدا دور وقت چی قتلوم دقی وجه قتل چی پا دی باندی منگا مشرانو اغی عور و حوز کولو خو پتا ہو لگی دا چی ندا پروپیگنڈا ندا دا سڑی دا کار کرده دی او دی تا اجازت ور کرده دی او دی اغا خپل قرآن مجید پا نوم باندی دا سی چاپ کرده دی چی پاگی که پتا ہم نلگی او یو مسلمان دا اندازه نلگی چی دا کم قرآن دی دا غینا علاوام دی ور تا دا اجازت ور کرده دی چی دا چار دیوالای دن ندی سکی نو اغا کولش نو اغی باندی دا سینٹو دا اسملای ممبرانو د مختلف پاٹو الحمدللہ غی پی ډیر خکولی بیانون را غلی دی او پاگی باندی ډیر خو کار روان دی او د حکومت نا او د ټولو خبرو د دی پی سالی مطالبه شوا چی دا جج دی بیا پا دی باندی نظر ثانیو کی او دی نشی کولی یا ساتای دا سی شے دی دا خدای ری دی کادیانانو او د دی احمدیانو او د دی دی متبعینو د زلالت د پاره رس پر رس باندې سنه سه خبره راوباسي چې چانه پیژندل هغه یو پیژندل او ورنه په آئین کې په آئین کې څه قسمه ترمیم هغه نشي کولی جج نه که ججان ټول راجمع شي نو دی څه ترمیم نشي کولی آئین دی یو مضبوط شی دی که داسې کول نه دی به یو جج په پیسو اغوستی او دا ترمیم به آئین کې ترمیم د جج کار دی نه د ده عدالت سره کار دی او دا پیسلې دا نه د کار نه دی چې دی دا قسمه پیسلې کوي دیم اوزگار ناستی دغی خبرو تا الحمدللہ باقی چی کمی خبر شوی دی آتا اس تا معلومی دی اغبل اور اس چی صحابہ کے کما احتجاجی نیر اللویا مظاہرو شوا غم تا سولی دا واللہ دی دغا احتجاج او دی مظاہرو پا برکت باندی دغی پیسلی سر سر نور امٹولی دا کادیانانو پا حق کی چچا پیسلی کری دی اغدی اللہ ناکاما کی.